په جنت کې به ټول نارینه دیرس در دیرس کلن وي، ټولې ښځې بشپړس کلنې وي. هلته شپه نسته، هلته مرګ نسته، هلته خوب نسته، ځکه خوب د مرګ ورور دی. له هغه سره به یو ځای ختم شي. ټول عمر به د ساحت وخت او پسرلی هوا وي. جنت کې درې نعمتونه دي چې دنیا کې نشته: تل پاتې ژوند، د سپېڅلي او لوی رب دیدن. د الله تعالی دیدن به دومره خوږ وي چې نور نعمتونه به د خلکو له یاده ووځي. غم، درد، رنز به هلته نه وي. رب العالمین دې زما په شمول ټولو مؤمنانو ته جنت الفردوس نصیب کړي.